اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. نن زه تاسو ته په یو داسې ټاپک باندې خبره کول غواړم چې د هغې نوم دی سود. نو په دې سود باندې ځان پوهول غواړي ځکه چې د سود نه په هر حالت ځان ساتل پکار دي. او سود څه ته وایي د هغې ټول ډیټیل د علما پیش کړی دی. نو دا ویډیو تاسو اخره پورې وګورئ چې د سود په متعلق تاسو بالکل مکمل پوه شئ او د سود نه ځان ساتل پکار دي. دا کور ته خیر نه راوړي، دا کور ته عذابونه او غمونه او تکلیفونه راوړي. ناظرین راځئ چې د دې علماو خبرې واورو. نو راځئ چې واورو. لومبنی آیات کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنو، اے ایمان والو، اے مومنانو، اتقوا الله، دا الله نه ویریږئ. وذروا ما بقي من الربا، کم پیسې چې د سود پاتې دي الله وی دا پرې ماخله. هغه ګناه چې کومه ګناه باندې الله پاک د خپل ځان سره د جنگ اعلان کوي نو هغه دی د سود کاروبار. سود دا په کبایر ګناهونو کې راځي، په غټو ګناهونو کې راځي. وذروا ما بقي من الربا، او پرې دې چې کم باقی پاتې وي د سود نه. په تور مثال تا یو سړي له 50,000 روپۍ ورکړي او دا دې ورسره فیصله وکړه چې ماله به 80,000 روپۍ راکړې، 60,000 ورپسې ګټه، 60,000 ورپسې اضافي راکړې. نو دا اضافي سود دی. اوس چې تا کله ایمان راوړه، ته مسلمان شوي، نو ته چې د هغه نه پیسې الې نو ته به خپلې 50,000 روپۍ الې، دا 60,000 به پرېږدې، دا به نه الې. وذروا ما بقي من الربا، چې کوم باقي د سود نه اضافي پیسې دي دا پرېږده. ان کنتم مؤمنین، خو کته دا دعوه کې چې مسلمان یم. فإن لم تفعلوا، کچره تاسو دا ونه کو، یعنی د سود مال پرې نه خود، فاذنوا بحرب من الله ورسوله، ځان تیار کې د الله او د الله د پیغمبر جګړه تا. پاغه مردارو کې اولویا مردارا، پاغه حرامو کې اولویا حراما، چې د سپینوم زیاته مردارا، د خنزیر د غوښې نوم زیاته مردارا. دا سود دی چې انسانان یې په دې دور کې کوي. سودونو له نمونه بدل کړي دي. په نمونو بدلولو باندې ګوره یاد ساته، سپي لکه د نوم کې خود چې دا چیلې دی، نو د چیلي په نوم باندې هغه سپی الالیږي نه، سپی به هم اکه سپي. لکه نن سبا سود دی، نو سود ته خلق منافع وي، سود ته خلق انټرسټ وي، سود ته خلق پرافټ وي. دغه شانتې سود ته خلق کله ګاڼه وي، سود ته خلق کله کشونه او قسطونه ورته وایي. په قسمه قسم نومونو باندې بدل کړی دی. د نوم په بدلولو باندې دا جومات دی، په دې باندې بار نومولي کا اسپتال، په دې باندې بار نومولي کا ډاکخانه، په دې باندې بار نومولي کا سکول یا کالجو. نو د دې نه سکول او اسپتال او کالج نه جوړیږي، دا جومات دی، دا د الله کور دی. سود ورکولو والا پاغه لعنت دی، سود اخیستو والا باندې لعنت دی، د سود په کاته کې ګواهی کولو والا باندې لعنت دی، د سود په کاته کې لیکوال دپاره لعنت دی. دا د نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیثو نه به تاته معلومه شي چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی د زنا نه ناکاره سود دی. قرآن خبره دا وه چې که سود ته هرنګه ته لارې جوړی، که هغه لار د بیمې ده، که هغه لار د تامین ده، که هغه لار د انشورنس ده، که هغه لار د پروفیټ اینډ لاس ده، که هغه لار د منافع ده، که هغه لار د کمیشن ده، هره لار چې ورته جوړی دا به سودي او دا به حرامي. خو د ده دپاره هلته په قیامت کې څه حال دی؟ نو قرآن پاک دلته وی داسې خلک قیامت کې به په دې باندې پیژندی شي چې پاسینو لیونې سپېلنې به وي، چې پاسینو ټوپونه به وي. دا لیونې څوک دی؟ دا پیریانې څوک دی؟ دی به ټوپونه وي او خلک به د نندارې ته راجمع شوي. دا ولې؟ دا ځکه چې ذالک بانهم قالوا انما البيع مثل الربا، د سود ته جایز وي، نو د سود ته به تجارت وي. یو سړي له پیسې ورکي، هلکه دا پیسې والا ته په کاروبار کې چلے، دا 1,00,000 روپۍ دي زما، ماله به په میاشت کې سیوانا دا 1,00,000 روپۍ دي، ماله به 15,000 روپۍ د میاشتې راکې. دا 15,000 څه شی دی؟
پیسے دے پا پیسو دی، لاکھ روپے پا لاکھ روپو پرتی دی، دیوتوی مالا با منافع راکے، اگوی تالا با گٹا در کوما، اگا گٹا اگا منافع چھ پا لاکھ روپو پسے تا اخلی دا سود دے۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ کہ نمانی کی گے دا اللہ جنگ تا تیار شے، دا اللہ دا پیغمبر جنگ تا تیار شے، دا بلچا دا پارا اللہ دا جنگ اعلان کرلے چھے زما دا پارا جنگ تا تیار شا، زما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تا تیار شا، لوے ظالم دا پیغمبر دشمن خوب آغا سڑی اومی چھے آغا سود خور دے، آغا تا قرآن کے دے جنگ اعلان اللہ کرے، آغا تا قرآن پاک کے ویلی شوی دی چھے دا اللہ دا پیغمبر مقابلے او جنگ تا تیار شا، دا دا سود خور خبر دا۔ خلق دا پیسی دا پارا لگیا دے سودو نکے عام معمول نل جوڑ شوے دے، پیسہ کا وصری پا بینک کی دی سودہ لی دی دا پارا بینک کی دی دے پہ سودہ لی، منافع ورتوی، انٹرسٹ ورتوی، بل نوم ورتوی، بل نوم ورتوی، خو بینک کی دے او میاش پا میاش یا دو میاش دے یا درے میاش دے پس ورزی و دا غینا رخبل سود را لی پہ پیسہ میں پہ پیسہ دا و تنخواہ میں چاجو دا سود دی سود عربے کے ربا ورتوی۔ اس دا سود متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدہ وقال وهم سوا، کم سڑے چی بل سود ورکی دا بل نے اخلی، کم پکی لکن کے دے، کم پکی گواہ دے، دا ٹول پا گناہ کے برابر دی، او گناہ سے گناہ دا سی گناہ نہ دا چی دلبا اللہ یو کال جہنم ورکی، یو دوکال جہنم باورکی، نا نبی علیہ السلام فرمائی لعن اللہ پدے خلق دے در رب العالمین لعنت نازل خیرے ورتکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ سود دیر خطرناک گناہ دیر خطرناکا، کم بندہ چھ سود خوری دا قیامت پرز دا قبر نبدا سے پاسی لکا چابانی چھ پیریان راغلی وی او گڑ وڑی کی، کلا یو طرف تا چور لی کلا بل طرف تا چور لی، کلا غرزیگی کلا ادریگی، دا لیونو پا شکل باندے دا قبر نپاسی با۔ پیغمبر علیہ السلام فرمائی سود اغشتل والا باندے لعنت، سود ورکول والا باندے لعنت، سود ورکول والا سود اغشتل والا دوار باندے لعنت، چے پدے معاملہ باندے سوک گواہ جوڑی گی پاغم لعنت، چے سوکی لی کی کمر زینوی سے لی کی پاغم لعنت۔ بعض روایاتو کی لی چے کم غوخا پا حرام مال باندے جوڑشی اور دا غیر زیاد مستحق دے، اور مکہ فرمائی پا یو کلی کی بدکاری اور دا سود کاروبار کی خور شی نو دا خلق دا اللہ عذاب نا دعوت ورکی پزان باندی۔ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ پا یو قوم کے لین دین دا سودو شروع شی رواج شی اللہ پاوی باندے گرانی راولی، اور پا کم قوم کے چھ رشوت عام شی دا دشمنان روب و غلبہ پیراشی۔ کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 278 اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اگر تم واقعی مومن ہو تو سود کا جو حصہ بھی کسی کے ذمہ ہے باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو۔ اگلی بات سر خطرناک، پھر بھی اگر تم ایسا نہ کرو گے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو، اور اگر تم سود سے توبہ کرو تو تمہارا اصل سرمایہ تمہارا حق ہے، نہ تم کسی پر ظلم کرو نہ تم پر کوئی ظلم کرے۔ سر اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے۔ ایک لائن اور پڑھتا ہوں میں، اللہ کی کتاب سے ایک لائن اور پڑھتا ہوں، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے 276۔ اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اور اللہ کسی ناشکرے گناہگار کو پسند نہیں کرتا۔ میں سر بہت آنریبل ہمارے منسٹر ہیں، بہت قابل ہیں، بہت احترام ہے ان کا، آج بھی ان کا بیان چھپا ہے اخبار میں کہ پاکستان کی اکانومی بہت پروگریس کرنے والی ہے، بہت زیادہ جو ہے فلرش ہونے والی ہے، آئی ایم ایف سے نئی ڈیل ہونے والی ہے، ملک میں جو ہے وہ نمبرز جو ہمارے انفلیشن کے نمبر ہیں وہ جو ہے وہ 1 ڈیجٹ میں آ جائے گا سر۔ اور یہ کس بیس پہ اکانومی ہے؟ سود کی بیس پر اکانومی ہے۔ رب کہہ رہا ہے کہ میں سود کو مٹا کر رہوں گا، اللہ کہہ رہا ہے اپنی کتاب میں کہ اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے، میں اللہ کی بات مانوں یا میں منسٹر صاحب کی بات مانوں؟ ہمارے اللہ تعالیٰ کی بات، ہمیں اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس سودی نظام میں اس ملک کو ترقی دیں گے، خوشحال ہو جائے گا ملک، تو یہ اللہ کی طاقت کے ساتھ یہ ضد ہے، ضد۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ اور اس کا رسول اس ملک میں ہم سے یہ جنگ نعوذ باللہ ہار گیا ہے۔ ہم اس سودی نظام میں رہ کر جو اس ملک میں خوشحالی پیدا کریں گے، یہ بالکل ایسا ممکن نہیں۔ اس ملک کی ہر گھر کی دیواریں سونے کی اینٹ کی ہو جائیں
اور چھت جو ہے وہ چاندی کی ہو جائے پھر بھی میں کہوں گا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی جیتے گا، اور ہمارے لیے دھوکہ ہے۔ ہم دیکھ نہیں رہے 70 سالوں میں کہ ہمارے پاس ہمارے حالات کیا ہو گئے، کہیں سے کچھ چیز کوئی چیز سدھرنے کے قابل نہیں ہے۔ آج ہم نہ قرآن مان رہے ہیں، اور سر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، میں 2 حدیثیں آپ کے سامنے کوٹ کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سود خوری کے گناہ کے 70 حصے ہیں، ان میں سے ادنا اور معمولی ایسا ہے جیسے اپنی ماں کے ساتھ بدکاری کرنا۔ ایک بات، اگلی بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس قوم میں سود اور زنا پھیل جائے وہ دنیا میں ہی مستحق عذاب ہو جاتی ہے۔ سر اللہ کی کتاب مان نہیں رہے، تو اللہ کے رسول کی بات مان نہیں رہے، ہم کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ ہم بڑے اس اپنے دماغ کو لگا کر ہم اس ملک کو خوشحال کریں گے۔ ہم مسلسل اللہ اور اس کے رسول سے جنگ میں ہیں۔ ہم جس دن سے ہمارا یہ سودی نظام ہے ہم اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ میں ہیں۔ ناظرین دا خبر تاسو اوریدي، تاسو په کمنټس کې هم خپل رائے ورکولی شئ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کې به بیا ملاقات کوو۔ الله هم تر هغې خوشحاله او آباد لره۔ السلام علیکم۔